یو رکعت وتر کول جایز دي که ناجایز دي؟ او که بالفرض سړی یو رکعت وتر کوي نو په کومه طریقه باندې به کوي؟ د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارکه طریقه دا وه چې 3 رکعته وتر به کول. بخاري شریف کې د حضرت عائشه رضی الله عنها کم تپوس شوی دی چې نبی علیه صلوات والسلام به د شپې مونځ څنګه کوو؟ نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم بیبي ورته ویلي دي چې نبی علیه صلوات والسلام به په رمضان غیر رمضان کې 8 رکعته قیام اللیل کو 3 رکعته به وسی وتر کول. د نبی علیه صلوات والسلام معمول بها طریقه هم دقه وه چې 3 رکعته به کول، کوم چې موږ 3 رکعته کوو. البته که څوک یو رکعت کوي نو یو رکعت په مشکات کې حدیث راغلی دی، نورو کتابونو کې مشته چې یو رکعت کول جایز دي. نبی علیه صلوات والسلام فرمایي که څوک خوښوي نو 15 رکعته وتر دی وکړي، که څوک خوښوي د چا نو 3 دی وکړي، او که نه یو رکعت دی وکړي. په دې حدیث کې 15 3 او یو راغلی دی. پاتې شو دا چې احناف علما او حنفي فقه کې دا ده چې یو رکعت وتر ناجایز دی، ځکه چې الته حدیث راغلی دی چې نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الصلاة البطیرا، چې نبی علیه السلام د بطیرا مونږ نه منع کړله. نو اوس د بطیرا ابتر قرآن کریم کې لفظ ابتر راغلی دی، ان شانئک هو الابتر. نو ابتر هغه چاته وایي چې دا وروسته حصه پسې نه وي. ابتر شنډې ته ویلی کېږي، یعنی کله چې سړی د هغه بچي نه وي نو خلکو د شنډې وایي دا چې مړ شي، وایي د میراث ختم شو او څوک تی میراث خور پاتې نه شو. نو ابتر هغه چاته وایي چې د هغې د وروسته حصه نه وي، یعنی د څاروي نه چې لکۍ کټ شي هغې ته هم ابتر وایي. نو بطیرا هغه څه ته وایي چې د هغې د وروسته حصه کټ شي، یعنی یو رکعت یې وکړو 2 رکعت پاتې شو. نو حناف علما د بطیرا معنا کوي چې یو رکعت وکړي 2 سره ملګری نه کړي. نور علما چې کم یو رکعت مني هغوی بطیرا مونځ هغې مونځ ته وایي، هغه مونځ ته چې دی کې سړی قرت په صحیح طریقه ونه کړي، لنډی بوچی وکړي ځان ته خلاصیت د بطیرا وایي. بهر تقدیر حدیث ته کمزوری دی سندن، د هغې حدیث مقابله نشي کولی په کم حدیث کې چې راغلی دی. صحیح حدیث چې نبی علیه السلام یو رکعت وتر کړی دی، لہذا یو رکعت وتر کول دا جایز عمل دی. البته د رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول بها طریقه دا وه چې 3 رکعته به کول. یو رکعت چا کړی دی نو په بخاري شریف کې تاسو د حضرت معاویه صاحب مناقب کله راوړی د بخاري حدیث دی چې حضرت امیر معاویه رضی الله عنه ټول عمر یو رکعت وتر کړی دی. او چا ابن عباس ته ویل چې تا ته پته ده چې هغه امیر معاویه صاحب خو یو رکعت وتر کوي. نو ابن عباس ورته وایي دعوه، پرېږدئ دا، انه صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم، د نبی علیه السلام صحبت اختیار کړو، دا خو صحابي دی نو صحابي غلط کار نه کوي. نو د حضرت معاویه صاحب عمل له یو رکعت یې کړی دی او نبی علیه صلوات والسلام د قولي حدیثو نه ثابت دی، لهذا یو رکعت وتر کول جایز دي. طریقې څه ده؟ طریقه دا چې یو رکعت به خالص وکړي او سلام به وګرځوي په دغه طریقه باندې.